دغه مظاهره چې نن سهار د کابل پوهنتون په مخ کې وشوه، له یو شمېر کړیو او رسنیو غواړي چې ملي یووالي ته درناوی وکړي او په هیواد کې د قومونو احساساتو ته له زیان رسولو ډډه وکړي. زموږ شعار تنا دا شی و چې ملي وحدت غواړو او هغه رسنیو د بندېدلو لپاره دولت څخه غوښتنه کوو چې کوم چې ملي وحدت ته زیان رسوي. ملي وحدت د یووالي د ملي وحدت لپاره او د ملي یووالي لپاره دغه مظاهره په کار اچول شوه. د افغان مسئولین دخوا که مسئولین خواهان وحدت ملی بودن و آنها میخواستن که به حساب شعار بدن که وحدت ملی میخواهیم. قندهار خانه مشترک هم افغان هاست هم اقوام است. بدخشان عزیز ما خانه مشترک هم اقوام است هم افغان هاست. کابل عزیز ما خانه مشترک هم افغانستان است. دغه مظاهره چان وای چې رسنۍ د بیان له ازادۍ په استفاده سره قومونه نه ځپي، هغوی په دې اړه د حکومت د جدي اقدام غوښتنه وکړه.